والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب التوحيد مبارك شرح اللب توفيق سروانه بحدف تديك مسلمان خبل عقيده وبيجني ودلاب مقبني سحق تيجا غو بيجن كتستي دي درسونو باولكي منسرة يو حديث ترشي وحديث معاذ بن جبل رضي الله عنه وي چيزة دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر بخر باندي سورو ما او ما تدوي چه تدري ما حق الله على العبيد يا على العباد تتدب تشتيج لالله سحق تيب بندگانو باني بیا غا حدیث کی داری چه غا حق و تبیان کو ان یعبدوه ولا یشرکو به شیئا حق دا اللہ پا بندگانو داری چه دا اللہ عبادت بکی و دا غصر و سشی نشرک کی نو منگا دا طول خبرم دا غا حق پا بارک روانا کم حق چه دا اللہ سبحانه وتعالی پا مبانی دے بیا غا حدیث کی دا زیر دے چی چا دا اللہ دا حق پورا دا کو انو حق اللہ حق العباد علی اللہ اللہ يعذب من لا يشرک به شیئا بیاد دی بندگانو حق اللہ بانی دے اللہ بانی سک سے خبر نیش لازم ہو رہا خدا اللہ بزن بانی لازم کلی دا چی کل دا بندگان زمان دا حق پورا دا کی او زمان سر پا عبادت کی سک شرک نکی او توحید سی معنو باندی اومنی نو اللہ بم دا خلق العذاب نور کی دا دیر اہم موضوع دا اللہ دی مگل توفیق را کی چیر دی موضوع پورا حق دا کو او اللہ دی مگل توفیق را کی دا دی چی منگ پزان کی دا توحید پورا پورا راولو آخرنی درس کی منگ یو سو مسائل بین کلو یو باب مؤلف رحمه الله خودو چه باب من الشرک النذر لغیر الله پا شرک دام رازی دا غیر الله دا پارا منخت کول او نظر منل دا غیر الله دا پارا دلی مسئلی تفصیل التخشه و اقسام دا نظرانی و دا منخت او چه کما منخت دا گنای دا اللہ نافرمانی بکی اغیسر بسکی او کما که چه شرک اغیسر بسکی بلغینا بعد باب روڑو باب من الشرک الاستعاذت بغیر اللہ شرک دام دے چی غیر اللہ پوری پنا غیر اللہ پوری پنا ونیسی غیر اللہ پوری پنا نیول دا شرک دے بیا منگ تفصیل زکر کرو چی دا مطلق خبر ندا بلکہ بعضو حالاتو کی غیر اللہ پوری پنا نیول سی دی جائز دی اس دی مسئلی تفصیل مخ کی تیر شوی دی بیا منگ بل باب شروع کرو دا تیر شوی درس باخرنی سکی او دا سوال لسن باب دے باب من الشرک ان يستغیث بغیر اللہ او يدعو غیره باب بیان دا دی کی چی با شرک دام دی دا غیر اللہ نمرست غختا یا دا اللہ نالاوا چاہتا چغی وحل او دا غوین دعاگان غختا دا باب من شروع کرو او باز مسائل ما بیان کرو اگر که غایتون و حدیثون مگ نو شروع کردی کم چی با دی باب کردی دا خبر مگ بیان کرو چی دا خبر یاد ساتی چی مرست غخت دا غیر اللہ نا دا علی الاطلاق شرک نده بلکه دا پا آغا وقت که شرک ده چی کلت دا غیر اللہ نا پا دیسی کار که مرست غواری چی پا غیبان دی نی قادر مگر یو اللہ او یاد اتا چی دا چانا مرست غواری دے غائبی ستا دا خبری ناوری او تا تی مرست غواری نو دا شرک دے او یاد اگا تا چی دا چانا مرست غواری اغم ملی او تو ترا مدد شوی نو دا شرک دے زکی چا پا دی کار بای نده قادر او سیو سلوی پیر بابا را مدد ش او لوی زوان را ورسی نو یو اغوی دا خبر نوری بل دا اغوی پا طاقت کی دا نیشتی چی دا مرگ نباد دی غراشی و تاثر دی مرستو کی بلکه که اغوی جوندیوی
او تاو تا دخپل علاقین چغی وحلین و هم اغوی ستا خبر نیشو او ریده و نیستا مرستا کولشو بیا با دیس کارونو که چا غد اللہ کارونی لکه بچی راکی یا غریبی می ختم که یا رزق را تا پراخ که یا وادر را تا آسان که یا بیماری را لختم که او دا دین علاوه نور دیر دا با شرک رازی ها پا دیما دی منگ مثالونه زکر کرو کوسی و سلی پا دیسی مسئله که دا مخلوق نمرست او غالی چا غا مخلوق جونده یا حاضری یا طاقتی بیینو دا شرک نره اگر که دم دا غیر الله نمرست او اخته دی تو سو سلی تو اے ما سر مرست او که دا دی کندی نمی روخی جوا او سلی ولان لستا خواکی دا کندی پا غال دی ستا خبر وارد او طاقت شتی ستا در ویستو نو دا شرک دی نو دا شرک مشرکین یو شبه پیش کئی او دا دی شیخ امام مجدد محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ یو کتاب دی کشف الشبهات دا مشرکانو دا شبهات و جوابونا دا دا طول مسئلہ اغب دا توحید بخوا شاکی تاویده را تاویده او اللہ دی دا با قبر مانی دا رحمتون و باران رو وره چلی توحید سر دوم رغم و سوچ و فکر نا اکثر کتابونا دا شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ در توحید پا بارکی دو زکا و سر دیرو خلکو نلیکی زکی چلی دیرو خلکو تجارتی بند کرے او دیرو خلکو منگرد قسی وهمیات و گمره نظریات اغدرت کری نو دی اوڑو که انتی کتاب لکلی کشف و شبهات او دا اللہ پا توفیق سرم ما دا دی کتاب شرح تقریبا دنن نواتکا لمخ کی کری و دا رمضان پا درسونو کی دیر مفید کتاب دی تکیستا دا مشرک سر بحث راشی او دا دی قبر پرستو سر او دا دی صوفیاو سر نو دی بتا تا دیر شبهی را پیشکی ناغ شبهو جوابات اغا کلی یو شبه دادا چی کل ابراهیم علیہ السلام قوم غزارو ورتا نو پا منز کی جبریل علیہ السلام راغی ورتوی وی کمات دی ضرورتی نو چی مرست دا سروکم مشرکان وی گورتا سوچ لغیر اللہ نمرست وقت شرک تے نو دیزی کی وگورا جبریل علیہ السلام سو ابراہیم علیہ السلام تو وزیر دی ورن بچ کوم نو جبریل خو پا غیر اللہ کی را گئے کنن دا اللہ نالاوہ دی نو سنگتا سودا خبر کوئی نو جواب دا غیبیا شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ کرے او غد جواب دا دی چی یواہ دا حدیث وی پورا کئی اگا حدیث کی بیداری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی ویستا مرستی تمی زورت نشتی دا اللہ مرستی تمی زورت تی دوی ما دا غٹیم کی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرست دا جبریل علیہ السلام نا غختلے وی نو دا رواوا وجہ دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم که مرستا اختلاوه نو جبریل طاقت لری پا دی بندی چی دی دی وور نا بچ که ابراهیم علیہ السلام عفوان جواب دی شبهی منگ ذکر کهو عفوان پا نوم کی خطا شو جواب دی شبهی محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ دیسی کرده دی چاولنی خبره دغا حدیث که پورا کی نو بایی که داری چی ابراهیم علیہ السلام جبریل علیہ السلام تا ویلیو وی زمان ستا مرستی تا زورت نشتی زمان مرستا پا کار دا دا چا دا اللہ سبحانه وتعالی دویم جوابی دا دے او دا دی سر دا شبہ بلکل دلی ولیشی اغا دا چی جبریل علیہ السلام چی ابراہیم علیہ السلام تا کم پیشکش کردو نو اغی بندی جبریل علیہ السلام قادرو زکر چیم دی جبریل علیہ السلام تا اللہ ویلی او دب یو وزر بندی کیلو چت کرده او اسمان پوری رسول ده و بیر اٹھر اوزار کرده
نو آیا دغه ملک چې هغه جبریل علیه السلام په دې طاقت نه لري چې د ابراهیم علیه السلام راونیسي او د اور نه وباسي؟ طاقت لري که نه لري؟ لري. نو د دې جبریل علیه السلام نه مرسته که بل پرز ابراهیم علیه السلام غوښتلی هم وی، نو دا په شرک کې دننه نه راځي. نو دا د هغوی باطل او شبهه ده. مخکې ته راغله، ذکر مې ته کړه. نور انشاءالله که الله د دې درسونو د پوره کولو توفیق راکړي، نو منځ منځ کې به د ډېرو شبهاتو جوابات میلاو شي، او بیا که چېرته الله ژوند راکړو توفیق راکړو، نو د هغه کتاب کشف الشبهات درسونه به انشاءالله په دویم پیر بیا کوو چې دا ملګري واوري. الله دې موږ له توفیق راکړي د توحید او د موحدینو د خدمت کولو. نو خبره دې کې روانه من الشرك ان يستغيث بغير الله إياك نعبد وإياك نستعين. ده زمانك مضبوط عقيدة ده. ها وزد جدا مسألة ده تيو كسي وي دير خو عقيدة ده غنة ده سير بخلو بانده ده. نو ده سمرة چه قبر پرزهم بلي ملكونو كي دي أو سمرة مشرکان دي ناغر طول هم پمانزكي ده سورة فاتحة وي كم چه زنت مسلمانان وي. إياك نعبد وإياك نستعين ومطلب سده إياك نعبد خاصتا بندگي كو يا الله وإياك نستعين وخاصتا نمرستا وارو. وده زمانگا عقيدة ده. أو منگا منزكي پا يو منزكي بار بار ده الله سر ده الله وزو عهد كو يا الله ستانا لهو ده چانا مرستا نوارو. ده وسلم يريد أو يدعو غيره أو ياد غير الله ندعاني والي. دا خبره دا ساتي دا عربي دا لغت اسلوب دير ناشني او يو علم دا جاغيت علم البلاغة ولكي بلاغت علم ودا هر لغت كي بلاغت او ادب او شير وشاعرية او علم العروض والقافية ندغشان دا عربي جبي چه كم علم دا دا بلاغت پاگی کی یو اسلوب دارے چی اول خاص خبر کول پا خاص پسی بھی عام کول. نوست دا غیر اللہ نمرست وقت دا خاص خبر ہے، یعنی یو کار خاص ذکر کو یو بیوی او غیر اللہ ندعا گانی وقت دا عام خبر ہے. پا دی عام کیا گا اولانی دن نرال کرانا لہ تا سو غما دی خبر تا سوچتا گی نای یو سڑے غیر اللہ نا دعا گانی واری نو پا دعا کی خو انسان مرستم واری دیسی دکھنے نا ناغاولنی خبر پا دی دوی مکی دن نا رالا نو دا دعا عام دا او مرست وقت سری دا خاص تی خاص مرست وقت بس او دعا عام دا غیر اللہ تا یو سڑے چگی وی دعا گانی واری دی دیر سوی لیش خود دی پا کی پا دی دعا گانو کی مرستم وقتیش نو مرست خاص شوا او دعا دا عام شوا او دا دوانا شرک تے دا دوانا دا غیر اللہ دا پارا صرف کول شرک تے سرد آغا تفصیل چا غما پاولا کی اوکو آغا پا ذہن کی یاد ساتے دا غینا بعد مؤلف رحمه اللہ ایتون روڑی وقول اللہ تعالی اولنی ایت دا روڑی ولا تدعو من دون اللہ او مرا بلد اللہ نالاوا قول من دون الله نو بديت كي بدي تكره كي دو مسألة أولني ولا تدعو مرا بلا اي پیغمبر دالانا لاوا نو خطاب چاة شو خطاب چاة ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده سوال داري چه ولی پیغمبر صلى الله عليه وسلم ديسي كوله شي چه غير الله ندعاگاني ووالي یا غير الله تچغي ووي یا رامدد شوتو ووي جواب نا نشي كيري نو بيولي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تخيطاب ده الجواب پیغمبر صلى الله عليه وسلم تخيطاب پا دي ده مسئله ده همیت ده بینولو ده پارا سيقول ده همه مسئله ده پیغمبر دوه ما زمان تربیت ده چه پیغمبر غیر الله ته چغی نشی واله نو اے امتی تب سنگوه لکه اس با سورت الزمر کی دارازی ولقد اوحی الیک و الالذین من قبلك اے پیغمبر تا تم وحی شوی دا او مخکینی پیغمبرانو تم ما دا وحی کلی دا
لئن اشركت كثرت تشرككو ليحبطن عملك مستدع عمل بسشي باطل بش نو اي پیغمبران چه تشرک کی چه عمل باطل شي نه کوي نو بيول الله پیغمبران ته دا خبره کی جواب دا غیم دقه دي مسلې د اهمیت بیانول او دویم تربیت د امتیانو چې پیغمبر دا کار نشي کولی او هغه ته الله وایي چې ته نشي نو بیا امتي به څنګه غیر الله ته چغې وایي ولا تدعو من دون الله او مره بلد الله نه علاوه تدعو دعا دعا کې رابلل دي که نه بیا دعا په دوه قسمونه ده فایده یې ده ساتي دعا هغې ته دعا د عبادت وی او دویمه دعا د مسلې د غوښتو دپاره او دا به نادره فایدې تاسو بهول پرې راوړئ دعا عبادت چې هغې ته عبادت وی هغه هغه دعا ده لکه اوس ما ورته لمونځ وکړو ماسخوتن لمونځ مونږ وکړو زمونږ په دې مانځه کې دننه دا خبره پرته ده چې یا الله زه لمونځ کومه ما وبخه خیال همدی که نه اوس مونږ درس ته ناست یو دا هم دعا ده خو کومه دعا ده دعاء العبادة سنگا دا زي چه درس كومه تاسو يوري پا دي كي دن دا خبر پرتره چه يالا استاده پارا ناسيو نو دا جهنم نم بجكا دا دعاء شو كنا شو دعاء شو ابل دعاء خوازيه دا دعاء ومسألة يعني سغوخت دا اللانا او يا اللا تويل چه مانا دا پلانيشه مصيبت لريكا دا خوازيه دعاء دا چه عام خلق دغه ته دعا وی خدا ناشنا فایده ده چې دعا په دوه قسمه ده یو دعا و عباده عبادت کې دنه خپل یو دعا پرته ده او دویمه دعا کوم یو ده دعا و مسأله د الله نه سوال کول یا الله ته رسول ذکر یا الله ماله بچی راکه خوازیه یا الله ماله بچی راکه یا الله ما جنت تبوزه مسألة ده سؤال دي وكو أو بدي مانزك دنة من تي وكو بدي كم دقة خبرة برتوش يلا موز مي وكو نما وبخا من ده عبادة تم دي ده بارك وش يلا من جا وبخي ندامي وقسم دعاء ده بيد دعاءك لازم ندا كتاب فايدة من شيء غواري كلا ديسي دعاءك كتاب يو شيء غواري او کله دسی چې تب په دعا کې دا سوال کې چې دا پلانې شی رانه لرې کړه لازم نه چې دعا کې به ته څه شی غواړې موږ چې کله دعا ته کوو نو ذهن دې ته لاړ شي چې دی به څه شی غواړي نه کله دسې مې یو سړی دعا کې یا الله بیماري مې ختمه کړه نو دی اوس غواړي چې دا بیماري لرې شي غریبي لرې که یا الله نو دعا کې دواړه خبرې دننه دي یو فایده من شی غوښته او یو ضرر رسوونکي شي نه پناه غوښتل یا الله ته ویل چې دا لرې کړه نو که یو سړی دا ووایي چې پلانی قبر والا ماله بچی راکړه دا شرک دی ولې شرک دی ځکه چې دعا عبادت دی او ده دا عبادت صرف کو د غیر الله دپاره حدیث کې دا راځي ګوره الدعاء هو العبادة دعاء عين عبادته رسول صلى الله عليه وسلم ده بالكل عبادته خا يو سلي ده وي ده پلاني پا دربار و پا درگا باندي چه زمانا پلاني مصيبت لريكا دم دعاء ده دم سلا دعاء ده ده ولنیم شرکوكو او ده دویم هم شرکوكو دي ورسي ديو كان ولا تدعو من دون الله او مرا بلد لا نالاوا الله اكبر دي دو وكيلي ما لا ينفعك ولا يضرك اغسك مرا بلد غير الله نالاوا غير الله لا نالاوا غير الله لا نالاوا لا نالاوا اغسك مرا بلد چې نه تاله فایده درکولی شي او نه تاله نقصان درکولی شي الله سبحانه وتعالی په قرآن کې په سورة الاحقاف کې دا خبره کړې ده ومن اضل ممن يدعو من دون الله او څوک دی لوی ګمراه د هغه چا نه چې غیر الله ته چغې وایي خو دا څوک دی چې ورته چغې وایي
ناشنا حال تاور ده خو پرید دیز کی خو نه فائدہ در کول شي نه نقصان هغه فائدہ او نقصان پرید دی کمزورتیا ته ګوره من لا يستجيب له الى يوم القيامه نشي پورا کول ده خبر ده قیامت پوری بلی کمزورتیا ته ګوره وهم عن دعائهم غافلون او د دې چې د چې یو یو د دې چې اورېدلې نه دي چیرته نشنا عقل دې قبر پرستو د دې مشرکانو مرا مرا بلا اغه خلق او مور ته وه چغي او متي غواړ دعاګاني چې نه ته له فائدې در کولې شي او نه ته له نقصان در کولې شي هیڅ ته تم نشي ویل دا عقیده ساته موحده نقصان د تزربره بر نشي در کولې دا ټول مخلوق کرا جمع شي مگر دا چې الله یې وواړي او دا ټول مخلوق چې را جمع شي کنه زر برابر فائدې دل نشي در کوله مگر دا چې الله یې وواړي دا عقیده ساته خپل مضبوط دا پلانې دا قبر نه چې ته لرګی مات نه کې ونو ته نږدې نه شي کینې راوځي دا قبر نه دا هغه پخوا باندې درګاه او دربار ته چې ننوځي پیزار به وباسي اواز به تیز نه هلته اواز به نه تیزې ولې وی دېره پاسي دا دنیا به بل طرف اړی وه د مړه وه دته وګورو دنیا بل طرف ته اړولو ته وګورو ښه چیلنج ورکوه بالکل مه یېرېږه زه د یو کس سره یو پیر ولاړ وم نو هغه غاړې ته تاویز پروت و ما سره یو بل ملګری هم ولاړو چې هغه دې درسونو کې نوی نوی ناست و مخکینی خبر دی تقریبا درې نیم کاله به کې نه دې کس ته ما نصیحت وکړو په لاره کې تاویز مې ته واغستو مه راکه تاویز دې تاویز مې ته واغستو بیا مې دې بل مرګي لور کړو ما دا وویشله ودرې کې ختم یې کړه هغه دې درسونو کې نوی نوی ناستو د عقیدې نوي د توحید دی زده کړو نو هغه اثرات خو زړه په سړي کې نه لاسونه لګرپېدو مه راکه مه راکه وامر شو ټوکړي ټوکړي مې کړو به مله ورکړو مې دا کې د سجې ملاو شو هلته ورو ولو قصې ختمه شو مې پوه کړو مې لاسونه درې پیډولې په عرش باندې ولوه رب دې دغه کار دې مړه پاڼې ته وګوره او کار ته وګوره د تعویز به څه وکړي هېڅ هم نشي کولی قصې کولی شوی نو دا کم قبر پرس او پیر پرس او صوفیه پرس او دا مشرکان چې بد هلې دوی د پاره به سلار راوېسته نو بالکل مې یېرېږه ښه کوله او چیلنج ورکوه والله که زره برابر د څوک نقصان در ورسي او چې کله درته نقصان در ورسېږي نو دا به چا غوښتلی دا به الله غوښتلی فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين پیغمبر وی که دا کار دی وکو کم کار غیر الله ته چغی وهل را مدد شویل دعاګانی غوښته فإنك إذا من الظالمين یقینا شبت په دغه وخت کې د ظالمانو نه اذا په دغه وخت کې ځکه چې د دین مخ کې چې دا شرک نه دی کړی دغه ظالم نه دی کنه په دغه ټیم کې چې دا شرک وکړو دی ظالمو ورسته کې دي چې توبو بسی د ظلم وصف دی بیا ختم شو اذا من الظالمين تبا شي په دغه وخت کې د ظالمانو نه دا مثلا مخ کې تیر شوی د موږ سره چې د دې درسونو په ابتدا کې لقمان حکیم خپل زوی ته ویلو ان الشرک لظلم عظیم شرک لوی ظلم دی نګور پیغمبر ته الله وی ته به د ظالمانو نه شي دا آیت په سورت یونس کې دی دا غینه باندې آیت راوړی وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ او كثرت الله در ورسي تاتا سمصيبت الله أكبر ليت غوكي لي ها كثرت الله در ورسي تاتا سمصيبت بِضُرٍّ مصيبت كهر سرالو بماري غريبي غم دل تکلیف هرس فلا کاشف له
الا هو نو نشي لري کولی دا مصیبت مگر یو الله یې لري کولی شي، بل هیڅوک نشي لري کولی. او دا مقه حدیث ته مرک سات مخکې ذکر کو کنه، حدیث ته عبدالله بن عباس په سنن ترمذی کې د مشهور حدیث ده. واعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء الا قد كتبه الله لك. ټول امت چې راجم شي ټول تاله څه فایده نشي درکوله مگر دا چې الله وغواړي، او که ټول راجم شي تاله څه نقصان دي چې درکوله مگر دا چې الله وغواړي. یو سړی دی غریب دی، دا غریبي د ده که دا ټول امت راجم شي نشي ختمولی. د دې افریقي بعض ملکونه د پخوانه موږ ورو غریبانان دي، او د لوږې نه پکې دومره مړه شو دومره مړه شو دا وشو دغه وشو، هغه ویډیوګانې به هم تاسو لیدلې. او د دنیا دا قسمه قسم ملکونه لګیا دي دوی سره مرسته کوي، مسلمانان ملکونه ورسره مرسته کوي، کافران ملکونه ورسره مرسته کوي، خو د هغوی هغه غریبي نه ختمیږي، غریبي د هغوی نه ختمیږي. حالانکه دا ملکونه اوس د ملکونو مرستې داسې نه وي معمولي مرستې، ښه په غټه سطحه باندې دوی مرستې کوي. بیا د عام خلک چې کوم مالداری الله ولا توفیق ورکړي د دې عبادت لاړ شي دغه غریبانو او ملکونو ته د هغوی سره مرستې وکړي، د هغوی لپاره کویان جوړوي یو شی بل شی، خو بیا هم هغه فقر هلته شتي. دلیل دی په دې باندې چې الله یې نه ختموي نو څوک یې نشي ختمولی. بیا هم دغه آیت کې مخکې دي، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، أو كان لست دبار خير واري نو بيسوك نشتي من كون كده خير لرا، بالكل مطمئنوس فدي ما خبكي كي تنا بلاني اغا بلاني زي كي ولالو نو زكي زمان كار سكو كار خرابكو. يا تكسي چلي ويرو يا بل تكسي را مخيتش زمون بریز خیدا کوا چوالا، و ای یورید که بی خیرین فلا راد دلی فضلی، چه اللہ دلس شیدر کئی گنا دیس زور نیشتی، دیس زور نیشتی با دی مخلوقاتو که چی تانے سکی تانے منک، و چه اللہ دی بچ کئی نو سوک دی نیشی تبا کولی او ندی سوک خراب پولش. یونس علیہ السلام دی مئی بخیر دکی اللہ ساتھ لگی ولې ځکه چې الله ساتو، د مهي په خېټه کې الله ساتلی. ابراهیم علیه السلام یې په اور کې ساتلی، اسماعیل علیه السلام په مرۍ باندې چاړه ریخ کوده او هغه ساتلی شوی دی. زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم یتیم، پلار یې نه و مور یې نه وه، نیکه ترې مړ شو تره ترې مړ شو، هغه انسان نه الله څومره اوچت انسان جوړ کړو. و ان یریدک بخیر فلا راد لفضله، چې الله دلی څه شی درکوي که نه هیڅوک یې در نشي اخیستی. ښه مطمئن ژوند تېروه، او د شپې ښه ښکلی خوب کوه، او دا سوچونه پرېږده چې یاره هغه پلانې عباس به کې داسې دي غریبانان دا یو بیماري ده الله یې چې موږ ساتي، چې کله خبر شي چې لکه هغه پلاني مو ویزه اخیستې ده سب دې نه خبر شي چې هغه پلاني ویزه اخیستې ده زموږ په هغه چم کې چې اوسېږي، یا زموږ هغه تره زوی یا ماما زوی. د دې دلته خوبونه حرام شي، چې دا که دیره شي نو دی به څه کوي؟ دا که دی موږ سره دغه یو کمپنۍ کې ولګي نو بیا، او دا که د زمانه پیسې ډېرې وګټلې دا به څه کېږي؟ دا خبرې د موحدینو نه دي. ګورې ورا دي شي الله دې راولي، الله دې ورله پراخه رزق ورکړي، خبره ختمه شو. ولې به دومره مطمئن یې؟ هغوی زما برخه ماته ملاوېږي. نو دا پردي حسابونه پرېږدي. ښه، دا بس ډېر ناشنا سوال کوي، وی زما په سعودي عرب کې دیرش کاله وشو، د ده پنځه وشو، دې زمانه او څنګه مالداره شو؟ دا حساب کتاب خو د الله سره دی، ته څه کلونه حساب یې؟ د حساب کتاب د چا سره دی؟ د الله سره دی. نو دا ته څه رقم اقلانو خبرې کوې چې پنځه کاله ده وشو دیرش زما وشو؟ دا خبره د کلونو خو نه ده، خبره د څه ده؟ خبره د تقدیر ده، خبره د الله د فیصلې ده. چه الله ولا رزق ورکی سو کی تیشی منا کوله پینزه کال خو ډیر دی کی دیشی په کال کې مالدار شي، کی دیشی په میاش کې مالدار شي، هیڅ څه پته نه کی. نو و ای یریدک بخیر فلا راد لفضل یصیب به من یشاء من عباده وهو الغفور الرحیم. دا خیر الله چې هو غواړي په بندگانو کې نو چاته ورسی
وهو الغفور الرحيم والله بخانكون كيري بل آيات رأولد وقوله تعالى أو ينادى الله إبراهيم عليه السلام ويناوخ بالقوم ته سويناوخ إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا يقينا نتاسونا لأننا لو جتاسو جاتا براتي كناو بندقي كوي تدوي بلاس كستاسو دبارا هيس رزق نيشتي هل خوتمو خي والسوكي نحلي وتخول لي فابتغوا عند الله الرزق وعبدوه واشكروا لنا رزق ده چانا واري ده لانا واري عبادت ويدا غكوي وشكرا دا كوي دا كور ديس كي دي حتة كوري فابتغوا عند الله الرزق لتوي ده لاسر رزق قانون ده دي جدا رزق مخي وي يعني لطوي رزق دا الله سره غواري رزق دا الله نه خود ديزي كي الله مخي كو وي غواري دا الله نه رزق فايدة دي سشوا دا علم لغت كده مسألة دا وفايدة حصر شو حصر مطلب يعني رزق بصرف وصرف غواري دا الله نه دي سيوني چي رزق غوارا ها چانا غوارم زين بلتر بتم تليش نشي لا زهن دي بلتر بتلال نشي نتاتيوي ورزق غالي دالانا رزق دا آيات دي باني دليلكو چه غير الله تشغي والا ودا غوين مرست غوخت او دا غوين اخبر حاجات غوخت دا شرك وعبدو وبندگي دالا كوي بدي پسی دا تکر اولو بندگي دالا كوي مطلب داري چه نسرب رزق دالانا غوخت دا بندگي دا كنا وشكروا لها ولد الله شكر ادا كوي او سمرة انسان دا نعمتونو شكر ادا كي نو نعمتونا ديري وما بكم من نعمة فمن الله هر نعمت چه بمقبان اذا چا طرفنا دا الله طرفنا او دا فايدة دا ساتي چه دا نعمت شكر ادا كول دا بدريو طريقو سري بجبا بس لكي باندامونو باندي پا جب باندی شکر ادا کولا خو واضح ہے دا الحمدللہ ویل دا اللہ سناگانی ویل دا اللہ تعریفون اٹو الحمد او دا نعمت رایا دول دا ہم گولا شکر ادا کولا زکا حدیث کی دا دی چی اللہ اخپلو بندگانو کی آغا بندخ وقت دی چی کم نعمت ولا ماور کردی آغا رخ کارک اوسی سڑے مالدار ازمو خلقو کی دیر تی یو سڑے دا مالدار ہے خا مالدار خجی دا سنگے دوا کوانا چلیم دا سپیر جوان خکی دیوی بخلو بند الحمدللہ خود دیزی کسی جلو گو شکر ادا کو نا شکری اکڑا یو رز برده دا جوان پریشتی سپیرش نا سنگا سعودی عرب کی حالات یار بس نوی نظامون را غلی دی هر سب ختم و شکر ادا که مخ که خود گٹی لیئی گینا سلی الحمدللہ ہوئی الحمدللہ بہر حال کے دا اللہ نعمتون خدیر تی دا خورزی دی کلبا خبر آسانی گی کلبا گرانی گی کلبا مشکل دیری گی کلبا کمی گی کلبا بالکل نہیں دا خود دنیا دا خود جون دے دی سلوان تی پا یو حال بانی نا ملکی نا انسانی ہی سمنی پا یو حال بانی سوک دے پا یو حال بانی اللہ سبحانه وتعالی خو پا ہر حال کی پا منگ بانی دا اللہ دیر نعمتونے جی دیسی دا کہنے دا پا ہر حال کی نعمتونے نو پا خلو باندی شکر دا کول دیتا ہوئی پزل باندی سنگا چی تا پزل کی دا عقیدہ و ساتی چی دا نعمت اللہ مال را کرے دی او دا دا اللہ رحم و کرم دے پا مامان پا اندامونو باندی سنگا چی تا دا نعمت استعمال کی دا اللہ با بندگی کی لکا دا لسون دا اللہ نعمت تے دیدی لسون شکر بسنگا دا کے چی دا لسون تا استعمال کی دا اللہ سبحانہ وتعالی پا بندگی کی دا غینا با دی آیت روڑا سورة الاحقاف وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ او سوک دلو گمراہ دا غچانا چرا بلی دا اللہ نالا وادا
من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه اغه شكر بلي چاغه جواب نشي ورکول د تر قیامت پورې دا یتم سره مخ کی تیر شو خدیج کی مؤلف رحمه الله دا ایت راوړې سلورم ایت راوړې ومن اضل دا سوال له من استفهام دي کنه سوال خدا سوال د سره لپاره کړی دی دلته مطلب نفي یعنی سوق دي لوی گمراه دا اغه چانه چې غیر الله ته چیغې وهي د دنه لوی ګمراه څوک شتي ه نشتي د سوال مطلب نفي کول دي یعنی شتي د دنه لوی ګمراه او مجرم نه نشتي څوک د لوی ګمراه او مجرم يدعو من دون الله چیغې وهي غیر الله ته من لا يستجيب له الى يوم القيامه اغه چاته چې هغه د قیامتو پورې دوی دا خبرې جواب نشي ورکولی وهم عن دعائهم غافلون او دغه دوی چې ورته چغې وهي دوی غافله دي د هغه چغو نه چې دوی ورته وهي اورینه چې اورینه نو ستا د حاجت به دې څنګه پوره کړي د هغې نه به دې ایت راوړی دی امن يجيب المضطر اذا دعاه هغه څوک دی چې د مصیبت زدنه مصیبت لري کوي کله چې ورته چغې ووایي ويكشف السوء او لري کوي د مصیبت د دې انسان نه ويجعلكم خلفاء الارض او هغه څوک دی چې تاسو یې په ځمکه کې د یو بل خلیفهګان جوړ کړي جانشین یو لاړ شي بل لاړ شي هغه لاړ شي بل لاړ شي نو بیا به یې که الله مخکې څه وي اله مع الله اشتي د الله سره بل معبود نشتي اما يجيب المضطر اذا دعاه سوك دي چې کله ورته مصیبت زده پریاد وکړي نو پریاد ولا اوري او دغه مصیبت نه وباسي یو الله دی نو په هغې کې واقعي ځان ته د دنیا خلکو را مخې ته کوي بصیرت کې تیر شوي دي وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين أيوب عليه السلام وي أواز كلا وخبل ربت أني مسني الضر يلا مصيبة ربنا عليه مصيبة ربنا رسيد عليه بيام دلي بيغمبران ودمر حياة دايوني يجر مصيبة ختمك سيب دقة خبره وكلو بمخكوية الله ترحمكم كي حياة وأدب دا أدب دا الله سره يلا تهوني مصيبة لريك يلا مصيبة رانا ترى سيد خانوس وأنت أرحم الراحم تري مهرباني الله سوي فاستجبنا لا منقول خبر ووري هم من الله ورد الله يوري كان هارتي مخكي مسألة تيرا شو جيرا دويدا معبودان خبرنا ووري نو چې ناوري څه جواب به ورکي یاله نو تا خو واورېده اواز یې در ورسېدو فکشفنا ما به من ضر الله وایي هغه مصیبت تې ما لري کو د همدغه الله دی وذنون اذ ذهب مغاضبا الله وایي یاد کړه مهي ولا غوسه ولاړ لا دریاب ته ولیدو بیا مهید خیټې ته ورای هلته یې چغې وویل دا رب دی ښه فنادا فی الظلمات الله وایي په تورو تیرو کې چغې وویلې ان لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین دسې بل کم طاقت دی د مخلوق سره چې د مهی په خیټه کې د یو انسان پروت وي یوه تیاره بیا تیاره د اوبو اسین دریاب هغه جوهر دی له پاسه چپې دي اوبه دي د ځان له تیاره ده بیا تیاره ده شپه ده او د هغه ځینې اوازونه اوري د کم مخلوق به دا واوري یو خوښه یې کنه د الله نه علاوه هیڅوک نشته خیا الله نو تا خو موږ ته ووایي چې ذنون تا ته چغې وهلې وې مهي والا فریاد کړی جواب سوال لوی
فاستجبنا له ونجيناه من الغم. الله يمم ولا خبر اريد له خبر مولا من لموا او غم غراويستو دا غمنا. وكذلك ننجي المؤمنين او دغشان الله اذا مؤمنان دا غمون نراو باس قبل مصيبه زدا این مصیبت لازم نه نیتوانی یو پاس غلط مصیبت را غلی هر قسم مصیبت نوح علیه السلام دعا کلی فاستجبنا له اللہ ما قبول کلی دا غدعا بچ کلی و ما بچ کلی دا قوم اغبل وزکریہ اذ نادا رب زکریہ علیه السلام اخبر رب تاواز کر ربي لا تذرني فردا يا لا يوازم مبردا وأنت خير الوارثين بچير على لك عشنا خبر أو بخبله يا اللوي سر من تكس بين شهد وعدوكي من كمزوري شهد إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا خب يم دعاء وقت قلت بخبر ربنا يقين دج أمن يجيب المضطر إذا دعاه أغسوك دج مصيبة لركيم دق عرش ولا لركولي شبل سوكينيش لركولي يلا تاخو منك تذكروك لدى زكريا تاتا يوازكو يلا يوازي من مبردة وأنت خير الوارثين متاسي جلوكو اللاوي فاستجبنا لا اللاوي خبر مولا ووري دا وممان له فرياد مولا ووري ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجا اللاوي يحيى مولا وركو أخذ مولا مروغا كرزيك دا غيبا چينكي وبوخانا دا رب دي نو دا دي ربنا كم كار نكي جي تقبر تبروتي دا دی ربنا کم کار نکیگی چی تا غاڑی تا تاویزا چولے دا دی ربنا کم کار نکیگی چی تا گٹے وونی سٹے دا دی ربنا کم کار نکیگی چی تا بوتا وونی تا پروتے دا دی ربنا کم کار نکیگی چی تا یا رسول اللہ مددوے دا دی ربنا کم کار نکیگی چی تا یا علی مددوے دا دی ربنا کم کار نکیگی تا یا فاطمہ مددوے دا دی ربنا کم کار نکیگی تا لوی زوان تا چگوے ندی ربنا کم کار نکی گی تر غیر اللہ دا پار نظرانی و منختی گی ندی ربنا کم کار نکی گی جستا دندے ٹیٹی گی پا قبر باندے استا دندے ٹیٹی گی دا پلانی و دا علانی پا در باندے یو کار خوخ ہے کنی جزمان دا ربی نشک کول یو کار روخ ہے ورکی چیلنج دے مشرکانو تر طول دنیا دا مشرکان دے واوری شیگان بریلیان قبر پرس صوفیا چی سم ردی دا لف ندی یا پوری وادی وری ودی خی منتز یو خبر چیز منگ دا ربی نیشی کولی و دا دوی دا قبر کی چی بروت تا غی کولیشی ودی خی یو خبر کن نی خویشی و نبی او خی و دا قیامت سهر برایشی و دوی با دقشن زلیلی و دقشن بیزت و شرمی دلی بی امن یجیب المضطر اذا دعاه اگر سلیب سوک تے اگر اللہ سبحانه وتعالی و یک شف سو مصیبت تا نم لریک اوز دید طاقت تا ہوگو را چی او سلیس پین گیره ری او دا خزی دا مخی نبچی نکی او یا اللہ زوی اللہوی ملائکو والا زیر ورکو دا یحیا لم نجعل له من قبل سمی نبی آغین اشنا سوالو کو چی اللہ زمان دا پارا با بچه سنگ لی وسا غم تاجب کی او زمان دا حال لی و دا خزی می دا حال نو ملائکو لجواب ورکو قال كذلك وی دقشن بکی او ستا رب دا خبر کلی دا او غا امر کلی جدا بم دقشن کی وَقَدْ خَلَقْتُكَ مِن قَبْلُ وَلَمْ تَكُ شَيْئًا او ایدی زکریہ تتجی ما پیدا کولو انتسوی تمی نوی پیدا کلیسی اندرشن دا یحیاء با من پیدا کولو دیر رب سر تعلقات مضبوط ساتی واللہ
هر غم و مصیبت بم ختم شي. دا غټه واسطه ده ښه، په دې واسطو پسې مه ګرځي، د مخلوق په دې واسطو پسې. غټه واسطه هغه د رب العالمین سره رابطه او تعلق. هر څه به دله حل کړي، هر غم به دنه ختم کړي. او دې ځای کې یو سوال زړه ته راتلی شي چې موږ دا خبره وکړو چې مصیبت زدنه مصیبت لرې کول دا چا کار دی؟ د الله کار دی. خو چې یو سړی داسې سوال وکړي، یو سړی دی مصیبت پرې راغلی دی، وږی دی، او د چانې ډوډۍ وغوښته او هغه له ډوډۍ ورکړه او موړ شو، دا نه خو دا مصیبت غیر الله لرې کړو. د دې یو څه جواب کړل، جواب چې موږ خو دا مسله ولې کې بیان کړه چې په داسې حالاتو کې د غیر الله نه مرسته غوښته څه دي؟ جایز دی. یوه بیا دې ځل دې مسلې ته راشي. دلته موږ دا وایو چې دا مصیبت الله ختم کړو، ځکه چې بیا هم ټول کار د چا دی؟ د الله دی. الله په تقدیر کې لیکلي وو چې دی به رده خواله ورځي او دی به وله خوراک ورکوي، نو مسله بیا چا ته راجی شوه؟ الله سبحانه وتعالی ته راجی شوه. د هغې نه بعد یې حدیث راوړی دی، وروى الطبراني بإسناده. امام طبراني دا حديث روى بخبل اسناد سره، بخبل سند سره. ذكر بدي بني بعض علماء جرح مشتي، نو دا حديث امام طبراني روى دا عباد بن الصامت رضي الله عنه انه كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم منافق يؤذي المؤمنين. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو منافق و مؤمنان به تنګول. په نور روایتونو کې د منافق نوم راغلی د عبدالله بن ابی بن سلول، د منافقانو سردار، د ده نوم خوازیه راغلی. وی ده به دا منافق، ده به دا مؤمنان تنګول دی منافق. خو تنګول به څنګه؟ یعنی داسې تنګول نه چې یعنی وهل ټکول به، دا خو واضح خبرې. او خو په ظاهره کې ځان ته مؤمن وي، خو تنګول به بس په خبرو، لکه څنګه چې دې منافق بهتان ولګو په چا باندې؟ په عائشه رضی الله عنها باندې. دا منافق سړی مؤمنان دقه شان تنګوي، په تا به بهتانونه لګوي، په تا پسې به خبرې جوړوي. مخامخ ته داسې نهشي تنګولی چې راشي او تا وهي او تا ټکوي، خو تا پسې به خبرې کوي، په هغه خبرو باندې به ستا د زړه ته تکلیف رسوي. دا د منافق انسان کار دی. نو دې خبیث به دا مؤمنان دېسې تنګول. فقال بعضهم نباز مؤمنان ذا خبروك قوموا بنا نستغيث برسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا المنافق. ذي جزء پیغمبر صلى الله عليه وسلم نبا مرسته وارود دي منافق بمقابلك جلد راقي سختمك دي منگا تنگي كلا يو خبر كلا بلك كلا بيوي ويزمونك سپيلي ومونك تغابي، یعنی مطلب چې دا مکې نه رالو زموږ ډوډۍ وخوړي نه موږ ته خبرې کوي. کله به ولیعذ بالله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وي دا ذلیل دی او زه عزتمن یم، په دې خبرو به مؤمنان تنګول. وي راځئ چې پیغمبر نه مرسته وغواړو. په دې کې مرسته وخته جایز دي که نه؟ ولې جایز دي؟ په دې خبره طاقت شتي او حاضر دی او دوی ته خپله خبره کولی شي. کله چې دوی لاړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته، خپله خبره ورته وکړه، هغه ورته انه لا یستغاث بی، زما نه مرستې مه غواړئ، انما یستغاث بالله، مرستې وخلې د الله نه غواړي. اشکال زړه کې راغی چې دا خو بیا مسله ډېره سخته شو. او موږ مخکې تقسیم وکړو چې بعض ځایونو کې مرسته غوښته ده غیر الله نه، دا شرک نه دی چې مخلوق پې قادري او ژوندی او خبره اوري. نو دې خو دا شروط په دې کې شتي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې خبره قادر دی او ژوندی دی، خبره اوري. نو بیا څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغو ته وي وي مرسته د الله نه غواړي، زمانه به نه غواړي؟ دوه وجې دي. یوه دا حدیث دې دپاره راوړی دی، وي پیغمبر د صحابه کرامو دومره اوچت تربیت کوي، په دې کې هم منع کوي زمانه مرستې مه غواړي. نو دا به څومره اوچت موحدین د دې لپاره ورته وي، دې لپاره ورته نه دي ویلي چې تاسو شرک وکړو. دویم وي دی ورته دې لپاره وایي چې په دې مسلو کې زما نه مرسته مه غواړي، ځکه چې سړی په ظاهره کې څه دی؟ مسلمان دی. نو بل حدیث دی پای کې دا دی چې کله صحابه کرامو یا رسول الله منافقان ختم نه کړو،
وینسو ته مو بیا به خلک خبرې کوي چې محمد صلی الله علیه وسلم خپل مرګري وجني دغه چې بهر خلکو ته پته نشي چې داسې دی دا منافق ته نوې زکه د پیغمبر وې چې په دې مسله کې ځسنی شم کوله مرسته د چا نه غواړي د الله نه غواړي بیا په اخره کې دی باب په اخره کې مؤلف رحم الله وی فيه مسائل په دې باب کې مسائل لی الاولى اولنی أن عطف الدعاء على الاستغاثة من عطف العام على الخاص بين ولد الدعاء بين ولد مسلي الدعاء ورستو دا مرستي دا غختو دا مسلينا ودا عام مسلا بين ولدي ورستو دا خاصنا ما تشد بين كلي دا كنا ها كلا نن بيانا شو كنا باب بشروكي مسلا بيانا شو خا دويما تفسير قوله ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك وإذا التفسير وش دريو مثلا أن هذا هو الشرك الأكبر غير الله تتشغي وهل أو مرستي وقته أو دعاقاني وقته ده سلي شرك أكبر ده سلورما أن أصلح الناس لو فعله إرضاء لغيره صار من الظالمين ده طول نغت مصلح او چې دخلکو صلح کې او صالح انسان دی صالح دی او مصلح دی خلکو صلح کې او بخپلم صالح دی کچرته هغه د خلکو د راضی کولو لپاره دا کار وکړو هغه هم په ظالمانو کې اشاره چاته ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دغه آیت کې مخکې تیر شو ګره فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين پنځمه مسله تفسیر الآية التي بعدها دا غینه بعد چې کوم آیت وي دا غي تفسیر وشو وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو شبقوا مسألة كون ذلك لا ينفع في الدنيا مع كونه كفرا وإذا الشرك خو كفر دي ده إنسان تباشو خديته وقورات ده غير الله تتشغي وهل دولة بالدنيا كيف هيدا منوركي ده مسألة ده كم جنيس ده كليوة وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو مصيبة سيب سوك لريك ولا شيء الله سبحانه وتعالى وسكت ديتش تدي شرك كولا وشرك ولا سفايدة ولا كولا من بوجه دنياوي فوائد وتناستي وآخرتهم تباشو أو دنياهم تباشو وما مسألة تفسير الآية الثالثة يدري ما هي التفسير وشو فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له أتوا مسألة أن طلب الرزق لا ينبغي إلا من الله ده خبر وازيه شو رزق بدا كان والي ده لانا كما أن الجنة لا تطلب إلا من الله لكن سنك من جنة غالو ده چانا ده اللانا دقشان بريز غالي ده اللانا نهم مسألة تفسير الآية الرابعة ده سلورم آية تفسير وش سلورم آية كم يهو ومن أضل ممن يدعو من دون الله لسم مسألة أنه لا أضل ممن دعا غير الله ده مسألة وازيه شوى جي سوق غير الله تتشغوي ده دنا لوي قمرها بل نشتي يو لسم مسألة أنه غافل عن دعاء الداعي لا يدري عنه دي چه چه ده چه وحي أغدر چه ونصده غافل ده ونهوري دول سوى مسألة أن تلك الدعوة سبب لبغض المدعو للداعي وعداوته له ده بدي دنيا كي چه ده مشركان ده قبلوا معبودانو ده چه وحي كنا ده دي چه ودلاسة بوصل ده معبود ده قيامت بورد دشمني كي وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين أو كل شيء قام بروز داخل كرباس يقول دي زلة تقولا طول جواني بدي كتير كوي دي زمان مرست كي أو غتر أمدد شوي قام بروز شلة مخامق شو أغبي لعنة تونا ولا غتشاد يجي شغل وهذه شو مسألة شو دولس دي على سو مسألة ودي كده تسمية تلك الدعوة عبادة للمدعو وهي دي تشكل دا دعاء وغختا غير الله دا تشغي والي نو يديتم عبادته ولا شو زكي جي آيات كي وكانوا بعبادتهم كافرين أو إنكار بكي أغا مشاران دا دوي دي عبادتنا نو دعاء سيشي شو دعاء عبادت شو بل لسوا مسألة غدادة نا سوال لسوا مسألة كفر المدعو بتلك العبادة نو يدي عبادتنا أغدي تشات تشيغو يغبت من كاركي إلا سوى مسألة هي سبب كونه أضل الناس دا تشيغي وهل غير الله تدديد لا سدير طول لغت قمراهش ولي ما يسوه جي ذكر كده يتاوست تي يو خودي أغا تشات تشيغي ويتش جواب ولا نيش ورك ولا دويم أغا تدديد تشيغو نسده غافلة دي ناوري أو دريما
د قیامت پوره چې راپاسي نو د ده سره به دشمني کوي، څلورمه د ده د عبادت نه به انکار کوي. دا ټوله غټ ګمراه ده. شپاړسمه مسله تفسیر الآية الخامسة، د پنځم آیت تفسیر پکې وشو، اما یجیب المضطر اذا دعاه. ولسمه مسله الامر العجیب، ناشنا خبره ویده ده شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله وی، وهو اقرار عبدة الاوثان انه لا يجيب المضطر الا الله. ويدي بخبلم دا خبر من لا شي دا مصيبت بوخ كي سوق بكار رازي الله نزكوي دوي بمصيبتون كي سيب چاته چغوالي الله تا او براحته كي بيا الله تم چغوالي وغير الله تا بيا موالي. اتلسوا مسألة حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم حما التوحيد والتأدب مع الله. وقرا وبيغمبر صلى الله عليه وسلم ده التوحيد سنجا يفازت كي تدغم مرست اختا ده منافق بمقابلك سوا جايزوا كنا جايزوا جايزوا خو بيغمبر سكرو منكرو داي ده التوحيد خيال ساتو والتأدب مع الله او يسمر ادبي ده الله وكوشي لله بيادبي ونش ده غينا بعد باب ده او ده بلنسم باب ده بدي مبارك كتاب كي بابون باب عنوان بي دي سيزان ننه ده خوده چه باب بيان ده ديك ال تي ده ثابت اکڑا چه ده غير الله نبا مرسته غواري که نبا غواري نبا غواري غير الله تبا چه غي نوه غير الله تبا رامدد شا نوه غير الله نبا دعاگاني نواري وستات ده ثابته پا دي باب كي سبحان الله سنگ ترتیبی دی کتاب لور کرده وستات ده ثابتی تا تخویی چی دو خواله با نورسی ولی با نورسی تا تاوی دیر کمزوری دی وی اللہ نلاو چی سری ده سری کمزوری نو تا تاوی ثابتی چی ده سنگ کمزوری دی. بابون باب عنوانی ولم دق آیت گرز ولی ده کمی چاول را ولی ده بابون قول الله تعالی ویناد اللہ أغوينا سد أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. سبحان الله لوي وما سر ديسي خلق شريكي أو ديسي معبودان شي أغوي سشي نشي بيدا كوله عجيبة دين زيادة دادا وهم يخلقون بل كدوي بخبلا بيدا كريشيوي خبریہ دی ساتھی سشے نیشی پیدا کولے دویم پخپل پیدا شوی دی دریم وَلَا يَسْتَطِيعُونَ لَهُمْ نَصْرًا او دا دی مشرکان امرستم نیشی کولے سلورم وَلَا أَنفُسَهُمْ يَنصُرُونَ او نخپل امرست کولیش بیا وطم دا زوان شیر پروت کلی جتا دا یو قبر پرسر خبری که کنو مشرک سر او دے ولاری قبر سر و سلور خبری دی پا دی خبر کون نرازا سرط دا کعبی پا رب قسم خرم کدتا سر خبری وکلی کن بیو ہے خدا سلور یادی ساتا و دا آیت یاد ساتا سورة الاعراف کی دا آیت ورازا کن و جسی چلی دایت وتشوروك أيشركون ما لا يخلق شيئا دسي شيء بلا كرة تجور تشلوي يو خيامات بدي زي كده سشو ورشو كبرشو برش خاوي دويمة وهم يخلقون ده تجي وده بروتي ده بخبل زم بلا كرة كبل شيء بلا كرة ندی بخپلو بیدا اللہ پیدا کرے اگر بخپلو منی چلا چا پیدا کرے اللہ بیا پڑشو بیا وصبر وَلَا يَسْتَطِيعُونَ لَهُمْ نَصْرًا مرستنی شی کولا دوی اگر بوی سنگا ودا من جوران چینا سی دوی دی بد حل تو گر دوی سر دی مرستو کی گر مالدار ہے دی کی چاندو ڈبیم یخوی دی زمین پیسی آلی او اے دے پلانی سیبتے چی دوی لسا پیسی ورکی مالدار ہے کی ندے بلار دے تختی دو گوری سعودی عرب کی خویدہ مسئلہ نہیں دا ورزلی
زیزی سعودی عرب له مسل راځي وابیان له و صبر د املا د تیر چې مدر نه مات کړنه دی پرې دمه ابو ابلس ولا انفسهم ينصرون د په دروازې چې بهر دوه کسان ولړې دوی چې چوکیداری ته ولړې نو دوی خو خپل حفاظت نشي کولی او تو ته پروت د دې سره دوله د ملا تیر څوک ماتې کو دینه خو خبرې شتي لشت خبره ختم خو چې دا ته دی ګوره فایده د قران دی د ولو د حدیثونو دی د ولو عین موقبن دی بطبعه البرد دي شي کیږي اصل به خبرو مجال نه اخوا دوه سبې د کړي هیڅ نشته دی خالق دی که مخلوق دی ویني چې دا خو مخلوق دی دی ستاسو مرسته نشي کولی دا په بد حال چې ورته خوا کې ناست او دا خو پرېږده دی د خپل ځان مرسته نشي کولی. ابراهیم علیه السلام واقع بوتان ویل ټول مات کړي وو که نه وو مات کړي ایو ته پرېښود چې کله رالو من فعل هذا بآلهتنا دا چا کړي دا غټ ظالم دی هغو ته وي سمعنا فتى يو عليك يا ديجي دير زيد خلك يا دي يقال له ابراهيم يوسف عليك ابراهيم ودخل غبا ذكر دي بوتانو باغړي ركو ري ولي دي خو جي د پته ولي سي كما تاسو يو يري گي بنا واحد نيري يور ارا يو ازيك يو از اسي چل انت فعلت هذا بآلهتي تذكر كده او تي دي بشر نه ته پوښو کوي ای مشر نه ته پوښ کوي دی ورته حل بیر کی غنچا کړی الله وی خپل ځان دا خبر وکړه او الله خو بزونو عالم دی کنه الله وی دا وی بزونو او نفسونو کی دار راځي هرته څو لوی ظالمانی دي چې بوتانو ته پراته اوس خبره ده زد ده ابراهیم وی خطا ته پتر چې دا بوتان خبرې نشي کوله خو رښتیا خبرو کې تا دا کار کړی کنه نه هغه ته وی اوف لکم افسوس ته پتا شو په خپل وای دوی خبرې نشي کولای چې خبرې نشي کولای تاسو د سيجي پراته تاسو حفاظت کوي دوی ولا يستطيعون لهم نصرا چې دوی دوی د معبودان د دې مشرکانو حفاظت او مرسته نشي کولای دا غینه بده بل ایت وروړي وقوله تعالى او ينادى الله والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير مشركان اذا لنا لو جيت سكر بلي دي باچاي كي قطمير منشتي او قطمير ده كجوري بدي دانه باندې کړي کجور د دانه کولو کې دنه جب کم اډو کې ده په دې اډو کې لپاس چې کم سپین پوسته کې نره دې د قطمیر وي دوی سره د قطمیر نشته بچای او د فائدې خبر ده د ساتي چې د کجوري د دانه چې کم ده اډو کې د دې مبارک درې الفاظ راځي قران کې قطمیر فتیل او نقیر نو قطمیر دغه سپین پټ ته وي نره او فتیل دغه کم که تاسو خلک کړي دغه اډوکي په دې منځ کې دسې لاري او په دې لار باندې سپین تاري دې ته فتیل وي او بل دې النقیر النقیر هغه داغ چې په دې اډوکي باندې الله وي دوی سره دا نشتي او دا ځوانشرو د پروت دی ماله پلانې شي پلانې راکړي اوس کله ته څوک دا ووایي چې ته خو د قطمیر خبره کوې او د غیر الله سره راشه په دې مخلوقات چې دکه د خیمه د هغوی سره پوره پوره باغونه دي د کجورو د ونو نو دې اوس جواب کې جواب د هغې دا دی چې صحیح ده چې دا د ده به بادشاهي کېدي خو دا بادشاهي ناقص بادشاهي ده بیا به هم چاته پاتې کېږي الله ته به پاتې کېږي والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير ناشنا إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم كتاسو ديتا چغي وحيدو استاسو لا چغي ناوري
ولو سمعوا ما استجابوا لكم او قبل پرز ووري نستاذ جواب نشي در کوله دل الله خبري خو چې کله من گوایو چې دا قبرونه ولا سني شي کوله دا الله نه لو شي سو دي دا وابي دي چې دې ګوره دا خبري د کم زینه کوي د کم زینه کوي خو دې قران نه کوي کنه الله ولا يسمعوا دعاءكم دوی تاسو خبري نه اوري ولو سمعوا ما استجابوا لكم مخته ويوم القيامه يكفرون بشرككم الله يستاسو د دې کار نه به هم دغه معبودان چې تاسو له الله سره شریک کړی دي دوی به د قیامت پر ورځ انکار کوي بل نشنا خبره کوي ځکه چې د قبرونو د حالات بینول او د مړو حالات بینول د صرف څوک بینولی شي الله یې بینولی شي الله وی نشي اورېدی که واوري بالپرز خبره ستاسو نشي پوره کولی ستاسو دا کار نشي کولی نو بیا تاته څه وي وزار شم د الله د خبرو نه ولا ينبئك مثل خبير او دا الله پشان پوها الزات نا دي خبري تبوسو كا غير توازيه كوليش ولا ينبئك مثل خبير دا خبرتا تنشي بين ولي مگر دا الله پشان پوها الزات الله بين وليش قبر قدرنا سدي سنة دي بنا خلا علمت نو ما غال الله ويغ پوها چده ويدو دا خبري ناوري دوی ستاسو جواب نشي در کوله دا غي نه بعد چې دې حدیثونه راوړي دي احد په غزا کې چې کله د رسول صلی الله علیه وسلم مخ مبارک زخمی شوی و هغه ټیم کې واقعه راغلی وه دا غي تذکره به کوي دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دعوت وکړو خپلو خپلوانو ته په مکه کې په هغه وخت کې واقعه وه هغې تذکره به کوي انشاءالله دا به پر روان درسونو کې پورا کوا او د دې نه بعد چې کوم باب دی هغه به م شروع کوو الله سبحانه وتعالی یې موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو او الله سبحانه وتعالی دې موږ په توحید او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اتباع باندې الله موږ مضبوط ساتي او الله سبحانه وتعالی دې موږ له مرګ په وخت کې راولي چې الله زموږ نه راضي او الله دې موږ له مرګ په وخت کې راولي چې موږ په توحید په سنت باندې مضبوط یو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.